मैं इस वक्त मौजूद हूँ अफ़गानिस्तान में, काबुल अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत में, और दारुल हुकूमत में मैं इस वक्त मौजूद हूँ वज़ारत तालीम में, अफ़गानिस्तान की जो इस वक्त इंटरिम गवर्नमेंट है। मैं इस ऑफिस में आज मौजूद हूँ। पिछले बहुत से दिनों से आपने एक वेव ऑफ न्यूज़ सुन रखी होगी। अफ़गानिस्तान में बच्चियों की तालीम पर एक मरतबा फिर पाबंदी आयद कर दी गई है। जिस वक्त पाकिस्तान में OIC का इजलास हो रहा था, OIC के इजलास में मुख्तलिफ मुल्कों के वज़राए खारजा ने, चाहे वो चीन के हों, तुर्की के हों, रशिया का डेलीगेशन था उसके अंदर, यूरोपियन यूनियन के डेलीगेशन थे, और बहुत से ऐसे ममालिक थे जिन्होंने अफ़गानिस्तान के ऊपर अपने वो तमाम तर इरादों पर बात की कि वो अफ़गानिस्तान में आने वाले दिनों में क्या देखना चाहते हैं। दो बातें हुई, ख़वातीन और बच्चियों की तालीम के हवाले से, हायर एजुकेशन के हवाले से, और सबसे ज़्यादा बात हुई कि बच्चियों को तालीम के लिए तमाम तर सहूलतें अफ़गान गवर्नमेंट कब मुहैया कर रही है। और इस मामले में उसी रोज़ गालिबन ये देखने में आया, सुनने में आया कि अफ़गान हुकूमत की जानिब से प्राइमरी और मिडिल क्लास की जो रेंजेस थी बच्चों के स्कूल्स की, उन्हें वहाँ जाने से मना कर दिया गया। पहली ख़बर ये आई कि उन्हें मना किया गया यूनिफॉर्म की वजह से। मैं काबुल खुद आई, मैंने इन्वेस्टिगेट किया, ऐसी मुझे कोई बात नहीं पता चली। मैंने मुख्तलिफ ऑफिसेज़ में भी बात की, यूनिफॉर्म का मामला हरगिज़ नहीं था। फिर मैंने बहुत कोशिश के बाद वज़ीर तालीम शेख मौलवी नूरुल्लाह मुनीर मोहतरम, उनसे वक्त लिया मिलने का। अभी मैं उनके ऑफिस में मौजूद हूँ, और मुझे लगा कि उन्हीं से डायरेक्टली बात करनी चाहिए जिन्होंने ये मामला देखना होता है, क्योंकि इसमें हर मुल्क का हर मीडिया मुख्तलिफ बातें कर रहा है, वो इसमें अपनी तरफ की हर एक की कहानी मुख्तलिफ है। मैं इन्हीं से चाहूँगी बात करूँ, क्योंकि मुझे फॉल ऑफ काबुल के बाद से भी, मैं जितनी मर्तबा भी मैंने इस्लामी एमरेट अफ़गानिस्तान के ऑफिशियल से बात की, तालिबान हुकूमत से बात की, उन्होंने कभी भी ये नहीं कहा कि हम बच्चियों को स्कूल नहीं जाने देंगे या हम ख़वातीन की तालीम के ख़िलाफ़ हैं। तो फिर क्या इशू है, ये उन्हीं से पूछते हैं। तो हम अपने सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं शेख मौलवी नूरुल्लाह मुनीर। मशरता सो डेढ़ हर कले व्यू आओ तसुलग अव वौर दिल चिज दिल तवले माँ आओ पुख्तन दख का द टोल नमक के चे हर से सही के दल टोल खबरें चे वे आगा डेर योख डायरेक्शन के रवानो नो योदम दास सूशु चिता सुद जिनको तालीम पाबंदी उलोगोला दा आ खबर दे खबर द चिकम दे वक के नड़े के रवाना द चे द तालिबान हुकूमत अफ़गानिस्तान के द माशुमानों द जिनको प तालीम से दगा पाबंदी उलगलो नो दे किस तासो तासो से नज़र लड़ाई तासो तासे द टेलीविज़न और दुन को कतुन को ता हर सनमख की सलाम वायम और उस्ता अफ़गानिस्तान इस्लामी इमारत द तालीम बखश की का दे नारिनो तालीम दो का दे जिनको तालीम द د اول نه چې کومه وینا کړې ده او کوم خپل ملت سره وعده کړې ده په هغه وعده باندې مو ولاړ افغانستان اسلامي امارت دی اول نه هغه دا وایي چې موږ به تعلیم ترش دور کوو او تعلیم ته به وسعت ورکوو تعلیم به خلکو پسې کلیو ادارو ته رسوو که د لیکنو تعلیم ده که د جنکو تعلیم ده هغه موږ د شریعت په چوکاټ کې غواړو شریعت سی زنانو ته او جنکو ته کوم حق ورکړی ده موږ دی اغه قائل یو خو یو خبر از ما په خیال د رسنو د دې غلط فهمی دار غلی ده چې موږ د مخ کینه چې کوم خبره کوله چې موږ دې ته امیدوار یو د هیله لرو چې موږ به را روان په سرلی کې لنوي طرح سره لاغنوي طرز العمل سره د جنکو تعلیم شروع کوو دا مو د هیلې په شکل دا مو د امید په شکل دا خبره ښکاره کړې وه خو ځینو مطبوعاتو هغه زموږ قطع وعده راواخیستله ځینو مطبوعاتو هغې ته داسې تعبیر ورکړ چې په سرلی کې به د جنکو تعلیم شروع کیږي خو موږ سره چې کومه پالیسي وه د اول نه اوس موږ په هغې ولاړ یو اوس موږ هماغه امید و هماغه هیله ده او په دې لګیا یو چې انشاءالله د جنکو تعلیم دا افغاني دود کلتور سره او دا د شریعت چوکاټ سره برابر موږ د جنکو تعلیم شروع کو د اغه نه شاته شوی نه یو اغه هله مو سم پزای مشر دی کې اندازن تاسو به سومره ټایم اخلي څه ټایم فریم شتا څنګه چې تاسو وسو وکنه چې سپرلینا ځنې مطبوعات یا ځنې خبره داسې لاړ چې وي ورته بل رنگ ورکړو اوس تاسو په خاص تاریخ تاسو ټایم فریم راکولې شی مونږ ته چې او دومره ټایم کې به مونږه د سکولونه چې دی د راخلاص سم شي او د کې به ماشومان
عزیز سکولونو ته ماشومان بمزي از مو همدغه موضوع چې سکولونه به موږ کله خلاصو دا زموږ یوازې د معرف موضوع نه بلکې دا زموږ د مشرتابه او بلکې زموږ د امارت په کچه موضوع ده کوم ته د سبا د پاره امر وشي چې سکولونه خلاص کی مکتبونه خلاص کی موږ به خلاصو کدی بل سبا د پاره وشي موږ دې ته آماده یو چې مکتبونه موږ آزاد کو خو یو خبره د دنیاوالو پرشر یا فشار یا د دنیاوالو لغښتنې نه موږ ته خپله اهمه خبره امدا ده چې موږ خپل ملت قانع کړی شو او موږ خپل هغه د امارت د ټول امارت په ټوله کې چې کومه غوښتنه ده د هغې سره موږ موافق عمل وکړو موافق کردار وکړو ځکه د دنیاوالو هغه غوښتنو ته یا د هغې کله کله یو فرمایش ته د ځینو خلکو هغې ته موږ هر چیرته مثبت جواب نسو ورکولی موږ په دې مکلف یو چې خپل د ملت هغه اکثریت د ملت موږ چې د هغه اکثریت خاموش سي ورته وایي هغه ملت چې موږ سره یې په کلونو کلونو تکلیفونه برداشت کړي دي موږ د هغې د کلتور او د هغې د غوښتنو سره سم د جنکو تعلیم شروع کړو. سمه ده. مشه دیکھ یو بل پختنه هم اکثر لپاره په سوشل میډیا او مختلف چې کوم د ټلویزیون پروګرامز دی هغه کې هم دا خبره راځي چې تاسو د دوها چې کوم معاهده وه هغې په حق لا دا خبرې هغه وخت کې منلې وې چې مونږ به د ښځو حقوق وي د تعلیم د ماشومانو تعلیم وي دا ټول شیونه چې دي دا به د دنیا سټانډرډز په مطابق مونږه هغوی لپاره به یو ماډرن چې کوم لاینز دي هغې لپاره به مونږ دا هغه پروویژن کوو هغوی ته به دا فراهم کوو نو دا خیالات بعد کې بدل شو که نه دا مخکې نه صرف د دوها معاهدې پورې دا خبره چې وه هغه تاسو کوله ما مخکې وویل موږ د خپلې هغې وعدې نه چې شل کاله مو ملت سره کوله او خلکو سره مو کوله د هغې نه موږ په شا شوي نه یو خو ځینو خلکو زموږ خبرې هغه داسې تعبیر کړی وې چې د هغې د تعبیر نه داسې ښکاره کیږي چې موږ شاته شوي موږ د اول نه هم دا ویل او اوس هم دا وایو چې موږ ملت ته که ښځې دي او که نارینه دي هغې ته د هغې شرعي حقوق موږ ټول ورکوو چې په هغې کې تعلیم راځي خو تعلیم کې ضرور به هغه د شریعت د اصولو سره به دا برابر وي د موږ د افغاني کلچر کلتور سره به دا برابر وي د موږ هغه لرې پرتې سیمې چې خلکو سره کومه نظریه ده موږ به هغې ته په دې قناعت ورکوو د افغانستان اسلامي امارت دا به حیث یو ذمهوار حکومت هغه دا یې ذمهواري ده چې هغې د تعلیم په حق لا یوازې د ښارونو په ښارونو کې بیا یوازې د لویو ښارونو خلکو ته ونه ګوري بلکې هغه په کلیو کې په درو کې په لرې بانډو کې پرته خلک چې دي په هغه ټولو یې باید نظر واچوي مخکني حکومتونه د هغې یو لویه وجه د ناکامۍ همدا وه چې د هغې نظر یوازې په ښارونو په ښارونو کې هم یوازې په لویو ښارونو باندې محدود و افغانستان یوازې کابل نه ده افغانستان یوازې مزار او یوازې هرات او ننګرهار نه ده بلکې افغانستان ډېرې کلي بانډې لري نو د هغه ټولو نظریاتو ته به موږ ګورو دي مشر یو آخري پوښتنه به تاسو نه وکړم چې پوهنتون کې چې کوم جینکۍ سبق وایي او هغوی کې ډېر جینکۍ دي ډېرې ماشومان داسې دي چې هغوی سبق هم وایي او ورسره هغوی کار روزګار هم کوي ډېرو منې د کورونو معاملات دي چې کور هم ساتي کور ته هم هغوی منې ذمهواریان زه پوهېږم چې تاسو به پوهېږئ زه څه ویل غواړم هغه ماشومانو لپاره څه د نوکریانو یا څه د کار څه د وظیفې څه داسې پالیسي تاسو نه ده جوړه کړې چې جینکۍ الکان ورسره تعلیم هم کوي او ورسره هغوی ته ملازمت هم ملاوېږي چې د کور هغه ذمهواریان هغوی پوره کولی شي او داسې شته ځینې ځایونو کې داسې الکانو جینکۍ چې هغې پوهنتون کې سبق وایي او دې سره سره په یو مکتب کې استاذي هم کوي کله کله موږ ته یو عارضه و یو پیشکش هم کوي د دې لپاره چې موږ هغې مقرر کړو هغه وجه هم همداسې وایي چې موږ په یو خصوصي او شخصي پوهنتون کې درس وایو د هغې فیس د هغې گنجایش موږ سره نسته او تر څو هغه ونه شي موږ چیرته کار ونه کړو خو داسې چې په عموم کې د دې لپاره موږ یو اصل ولرو یو ماده ولرو نه ورسره داسې اصل شته چې هغه دې سره ټکر وي یا د دې ممانعت پکې وکړي او نه د دې دپاره په عموم کې اجازت شته خو موږ هغه جای ګورو چې یو چیرته رسیدګي کیدای شي داسې هلکان او جینې شته چې هغه په تعلیم و تربیه و یا چیرته یو بله اداره کې کار هم وکړی شي او خپل درس ته مې ادامه ورکړي
او داسې س تاسو ته سدا سي راغلي هم وی درخواست او خواست به خلکو کړی وي ډیر کورنۍ داسې دي چې الته صرف یو جنای به وي چې کور هغه سیستم به چلی او هغې سره که اوس ملازمت نشته کار نشته وظیفه نشته نو هغې ته تاسو څه خیال کړی دی چې هغه کورنۍ به څنګه ساتو چې هغې کې پیسې نه وي خوراک سکار انتظام به څنګه وي ولې زه ډېرې جنکو سره داسې میلاو شم چې هغوی منې ټول د کور هغه ذمهواري شته نو حکومت به هغوی سره څه کومک کوي افغانستان اسلامی امارت دا به حیث یو ذمهوار حکومت د افغانستان هغې سره د افغانستان د ملت د هر یو فرد و که هغه زنانه ده او که هغه نارینه ده د هغې خیال ورسره شته د هغې د زندگی سوچ ورسره شته خو ځینې داسې مسائل دي چې هغه اقتصاد سره هغه اقتصادي ودې سره هغه تعلق لري او په هغه حساب دنیاوالو ته ټولو ته معلومه ده چې افغانستان څه مشکلاتو سره مخ ده خو زما په خیال چې څونه موږ کتلي دي زموږ د مشرانو زموږ د اماراتي قائدینو هغه په دې هکله احساس مو لیدلی ده نو زما په خیال یوازنی حکومت به وي د افغانستان اسلامي امارت چې هغه د افغانستان د غریبو خلکو د غریبو وګړو د هغې د نفقې و د هغې د زندګي و د معاشات ورسره یو انتظام به کوي انشاء الله دا کارونه وخته پورې به کیږي خو فعلا څه اقتصادي مشکلات شته دې برخه خا مشر زه ختموم اوس آخري پوښتنه مې دادا چې زمونږ سفارتخانه کې هم څه کورسز کېدل د کمپیوټر د انګریزي او داسې څه کورسز وو ووکیشنل ټریننګ د سلائی او د کڑھائی هغه هم څه ما اورېدل چې څه پریشر منې بند کړی شوی دي نو هغه سفیر صاحب سره ستاسو ملاقات هم زما خیال کې شوی څه هغې کې څه پیشرفت کیږي که نه هغو سفارتخانې ته به اجازت نه کیږي چې ماشومانو منې د کورس تعلیمی ادارې که هغه هر چیرته وي زموږ د اسلامي اصولو زموږ د افغاني کلتور کلچر سره برابري به په دې کې موږ یو تفاهم کولای شو که دا بندې شوي وي نو موږ انشاءالله دې ته آماده یو چې په دې هکله تفاهم وکړو لکه ما مخکې کوم اصل ووایو د هغو اصولو له مخکې هغه کارونه روان شي ډېره مننه ستاسو خوشحاله تاسو نه مننه مهربان